السلام علیکم ګرانو کتون کو زه جانگیر خان ستاسو په وړاندې سره د خپلو اړیستانو وروڼو ما یو پوسټ ورکړی او پوسټر ما په نیټ باندې ورکړی ولې چې په 12-13-14 اګست باندې دا درې ورځې زما شو ده د خیر سره په سواد کې دا یو اصلاحي شو ده دا یو کلچر شو ده او دا په 14 اګست باندې ده دا په عام ورځو کې نه دا په 14 اګست باندې ده زه د سواد خلکو ته ویم که چا په کې څه سپکه خبره څه فاشي څه داسې دغه وکړو نو خدای زی مواد زه زی مواد یم بیا به ستاسو لاسې زما به ګریوالي خپله خوشحالي د سواد خلکو سره شریکوم او د سواد خلک وایي چېره په دې کې فحاشي ده نو ګلونو هېڅ قسم فحاشي په کې نشته په دې کې نه چې کوم دی بدک شته او نه جینۍ شته او بیا وګوره په ودونو کې هم تاسو دا ګانې او سندرې مه کوئ که نه په دې کې صرف سندرې دي او صرف زموږ خاکي دي